بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن دوشنبه د روان مریض کال د کب یاهو څلورم او د 2020 کال د فبروري 22 په سر کې تر ټولو مهم د ټاکنو له لارې د واک پر لیږ د ولسمشر ټینګار. اوس د دې وخت راغلی چې طالبان د سولې لپاره داسې اراده وکړي لکه د جګړې لپاره یې چې لري. د ولسي جرګې لخوا د 14 کال د بودجې تصویب. تعادل و تنظیم نسبی پول در کودها، کاهش مصارف غیر ضروری، جلوگیری از ضعیف مال شدن دارایی مردم فصل های مهم از این کامیابی ها است. د هدفی بریدونو او چاودنو پر ډیروالی اندېښنې. امریکا کې په کرونا وایرس د مړو شویو شمېر 500,000 ته رسېدل. او د صرافانو د کاري اعتراض پای ته رسېدل. دا خبری پروگرام په مهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. ولسمشر غني وایي نیټو د طالبانو هغه خوب غلط ثابت کړ چې د زور له لارې یې د واک نیولو لپاره لیدلی و. نیټو له افغانستانه د خپلو سرتیرو د ستنولو پریکړه ونه کړه. ولسمشر محمد اشرف غني له بی بی سی سره په مرکه کې ویلي یوازې د ټاکنو له لارې به واک پریږدي. ولسمشر له طالبانو هم غوښتي چې د جګړې پر ځای باید د سولې لپاره اراده وکړي. د ویلي افغانستان کې د نړیوالو سرتیرو حضور د جګړې د شدت سره تړلی دی. څلور ورځې مخکې د ناټو د دفاع وزیران له افغانستانه د پوځیانو د ستنولو په پریکړه سلانه شول، خو ولسمشر غني وایي چې د ناټو وروستي دریځ د افغانستان په قضیه کې ټولو ښکېلو خواوو ته موقع ورکړه چې د زور لاره پریږدي او د خبرو له لارې ستونزه حل کړي. اوس د دې وخت راغلی چې طالبان د سولې لپاره داسې اراده وکړي لکه د جګړې لپاره یې چې لري. ولسمشر غني په خپلو خبرو کې وایي چې افغانستان ویتنام نه دی چې د بهرنیو پوځیانو له وتلو سره به یې نظام ړنګ شي. زه یو معیار پیژنم، هغه د ولسمشرۍ ټاکنې دي. جمهوریت داسې نظام دی چې یوازې د ټاکنو له لارې واک پریښودل کیږي. د افغانستان د راتلونکي دولت د مشروعیت سرچینه باید روښانه وي. له ولسمشر غني پوښتل شوي چې په افغانستان کې د څه مودې لپاره د څومره نړیوالو سرتیرو د پاتې کېدو اړتیا ده. د په ځواب کې وویل چې دا موضوع په افغانستان کې د جګړې له شدت سره تړلې ده. د امریکا ځینې پوځي چارواکي هم په افغانستان کې د یو شمېر سرتیرو د پاتې کېدو غوښتنه کوي. ما له بایدن او د امریکا د ملي امنیت له سلاحکار سره خبرې وکړې چې باید په افغانستان کې یو شمېر پوځیان پرېږدي چې طالبان د افغانستان نیولو ته پرېنږدي. دا نه یوازې د افغانانو په ګټه ده، بلکې د امریکا په ګټه هم ده. دا په داسې حال کې ده چې په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات په ټپه ولاړ دي او جګړه ډېره شوې، خو ولسمشر محمد اشرف غني روان حالات هیله بښونکي بللي. ولسی جرګې د 14 کال ملي بودجه د رایو په غوڅ اکثریت تصویب کړه. ولسی جرګه وایي حکومت په بودجه کې د دوی شا او خوا 19 سپارښتنې په پام کې ونیولې چې یوه یې د ښوونکو او ټیټپوړو مامورینو د معاش ډېرول و. ولسی جرګې د مصالحې عالي شورا لپاره د ځانګړې بودجوي واحد په توګه بودجه تصویب نه کړه او لګښتونه یې د چارو ادارې ته وسپارل. ولسمشر د بودجې په تصویب خوښي ښودلې. ولسی جرګې د 14 کال ملي بودیجه د نیمګړتیاو له کبله دوه وارې رد او په درېیم ځل تصویب کړه. د ولسی جرګې غړي وایي چې د ښوونکو او ټیټپوړو دولتي مامورینو د معاشونو په ډېرولو سربیره یې ډېرې سپارښتنې په بودیجه کې په پام کې نیول شوي. د ښوونکو او ټیټپوړو مامورینو په معاشونو کې 2000 افغانۍ ډېرول، له بودیجې څخه د ملي دسترخوان ایستل، د بانکونو د 500 میلیونو ډالرو پور ایستل،
په دولتي ادارو د برښنا شرکت د 1.3 میلیارد افغانۍ د پور ایستل د ولسمشری د عملیاتي ادارې تر کار لاندې پروژو پرته د ټولو پروژو ایستل د وزیرانو د دسترخوان د پیسو ایستل له اختیاري کودونو څخه د 600 میلیون افغانۍ کمول ولسی جرګې ته د تدارکاتو د ملي ادارې ځواب ویل هغه ټکي دي چې ولسی جرګې د عملي کېدو غوښتنه کوله او اوس دا ټکي په بودیجه کې ومنل شول. ولسی جرګې هغه ادارو ته چې د جرګې لخوا د تایید رایه نه ده اخیستې ځانګړې بودیجه تصویب نه کړه او د مصالحې د عالي شورا مالي مسایل یې د چارو ادارې ته وسپارل. دا هغه ادارو کې چې د ولسی جرګې تایید نه لري یا رایه د ولسی جرګې نه ده اخیستې وسه پورې اداره قانوني شوې نه ده، لکه اداره د نفت و ګاز او شورا عالي مصالحه دا هم د سند نه ویستلی دي. دیارلسم شورا عالي مصالحه که ما فی سابق تحت چتر د اداري امور د 14 کال ملي بودیجه چې ولسی جرګې تصویب کړه 403 میلیارد او 140 میلیون افغانۍ ده چې 311 میلیارد عادي او 116 میلیارد پرمختیایی ده. با استثنای سه کارت سرخ به تصویب رسید. افزایش معاش کارکنان، جا دادن پروژه های انکشافی، تعادل و تنظیم نسبی پول در کودها، کاهش مصارف غیر ضروری، جلوگیری از ضعیف مالی شدن دارایی مردم فصل های مهم از این کامیابی ها است. د بودیجه له تصویب وروسته ولسی جرګې د بودیجه او مالی چارو د کمیسیون غړو ته مډالونه ورکړل او ولسمشر محمد اشرف غنی په دې پرمختګ خوښي څرګنده کړه. ولسمشر غنی وایي افغانستان کې د یو پلان له مخې د خبریالانو، مدني فعالانو او حکومتي کارکوونکو هدفي وژنې روانې دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا شپږ څلوېښتمې غونډې ته وویل افغانان د طالبانو او ترهګرو له بریدونو کړیږي. ولسمشر ویلي حکومت د سولې لپاره اجماع لري او د سولې په مذاکراتو کې د بشر د حقونو او د ښځو حقونه مهم مسایل دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا شپږ څلوېښتمې غونډې ته ولسمشر غني د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې وکړې او په افغانستان کې د ترهګرو په تاوتریخوالي ویره وښوده. دوی ویل چې جګړې او تاوتریخوالي سولې ته د افغانانو د رسېدو مخه نیولې. د خلکو مدني فعالینو، خبریالانو، د بشري حقونو په مدافعینو او قضایه قوې باندې د یوه پلان له مخې تاوتریخوالی کیږي. ولسمشر غني وایي چې جګړو 150 زره افغانان معیوب کړي او 400 زره یې بې ځایه کړي. 15 میلیونه افغانان د جګړو له کبله ایران او پاکستان ته کډول شوي. ده ویلي چې د سولې په خبرو کې بشري او د ښځو حقونه مهم ټکي دي. ځواکمن او متحد دولت د سولې لپاره اجماع لري. موږ د تاریخ په حساسو شیبو کې یو. موږ کولی شو د خبرو له لارې تلپاتې سولې ته ورسو. په وروستیو کې په هدفي بریدونو کې یو شمېر خبریالان، مدني فعالین، پوځیان او حکومتي مسؤولین ووژل شول. حکومت د دې بریدونو پړه په طالبانو اچوي، خو طالبان وایي په دې بریدونو کې لاس نه لري. ټاکل شوې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد راتلونکې اونۍ قطر ته ولاړ شي. سرچینې وایي خلیلزاد دوحه کې د بین الافغاني مذاکراتو په ټپه ولاړ حالت اندېښمن کړی، هڅه کوي خبرې بیا پیل شي. د پاکستان لپاره د افغان ولسمشر ځانګړی استازی هم ټاکل شوې روانه اونۍ اسلام آباد ته ولاړ شي. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي افغانستان کې تاوتریخوالی د پام وړ ډېر شوی، په کار ده چې د دوحې مذاکرات پای ته ورسیږي. له کومه وخته چې په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات په ټپه درېدلي، په افغانستان کې جګړه او ناامني ډېره شوې. باوري سرچینې وایي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد په راروانه اونۍ کې قطر ته ځي تر څو کنګل شوې خبرې بیا پیل کړي. تا جایی که ما اطلاع داریم هفته آینده خواهند آمد. دومی که حضور ما در اینجا به عنوان یک تعهد هست. په همدې وخت کې د پاکستان لپاره د افغان ولسمشر ځانګړی استازی محمد عمر داودزی په روانه اونۍ کې اسلام آباد ته ځي. عمر داودزی به د افغان حکومت د غوښتنو نوملړ پاکستاني چارواکو ته وسپاري او وغواړي چې طالبان د سولې خبرو ته راضي کړي. اروپایي ټولنې هم په تازه ټویټ کې ډاډ ورکړی چې د افغان سولې په برخه کې مخکښ رول لوبوي. اروپایي ټولنې ویلي چې په افغانستان کې د سملاسي اوربند په هکله د ملګرو ملتونو د عمومي منشي د غوښتنې ملاتړ کوي.
زمانی که از خانه بیرون میشیم هیچ اطمینانی وجود نداره که زنده به خانه برمیگردیم. برای تمام ملت افغانستان در کابل وضعیت امنیتی بسیار وخیم شده. د ولسی جرګې او شمیر غړي وایي چې په افغانستان کې تاب تریخوالی ډېر شوی او په کار ده چې د دوهې خبرې لغوه شي. کتر پروسه چې کومه روانه ده دا باید تاسو لغوه کوي، ولې چې دا اووه میاشتې کېږي که سوله وای خو اوربند اعلان کړی وای که نه. زه په طالبانو باندې غږ کوم چې د الله د رضا په خاطر او د دې مظلوم اولس په خاطر اوربند وکړي. د ولسی جرګې رئیس وایي چې د جرګې له آدرسه به د اسلامي هیوادونو له سازمانه د یوه لیک په ترڅ کې وغواړي چې د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو لپاره رسمي دریځ اعلان کړي. در آینده نزدیک یک نامه رسمی از آدرس پارلمان افغانستان به این سازمان مبنی بر تقاضای ناروا دانستن جنگ افغانستان خواهیم فرستاد. ویل کی چې طالبان د امریکا د نوي حکومت لخوا د دوهې د هوکړې د ارزونې بشپړېدو ته په تمه دي او خبرو ته نه کښېني. امریکایي چارواکي وایي چې د هوکړې ارزونه به څو اونۍ ونیسي. د کابل برکی تر لاره کې پرون چاودنې یو کارګر ماشوم او درې پوځیان وژل. د وژل شویو کسانو کورنۍ وایي حکومت د خلکو د ژوند په ساتلو کې پاتې راغلی. د یک شنبه ورځې په ماسپښین د کابل د څلورمې حوزې په برکي څلور لارې کې د سړک غاړې ماین یو کارګر ماشوم او درې پوځیان ووژل او پنځه ټپیان کړل. په چاودنه کې د کورنیو چارو وزارت د انسجام مرستیال سید ابرار سادات هم وژل شوی چې د دوشنبه په ورځ مړی خاورو ته وسپارل شو. مرد بود که وقت همه دنیا باید سرش مینود فخر میکرد، اما امروز نه. الله بزرگ و مهربان، از صبر دلخواهان هستیم که برای همه ایمان نصیب کنیم. آبرومندان هر کدام استعفا بدن به نوبه خود. هر کسی که میخواه حکومت کنه و یک سال آرامی را در وطن بیاره ما از امور خوش باشیم. لسید ابرار سادات پنځه لونې او یو زوی پاتې دی. ای سال است که دختر، سه تا دخترکش برید بود که یکشونه اون یک دفن است. دو تا نیستگیش هم که از افغانستان جواب بیش دادن دیگه تداویش نمیشد. پشت تداوی از اون میگرد. گفت سه ماه شده که ماش نگرفتیم. دخم روزگار خودم حالت ایتو در بودم دخم اولادای خود بود که جناده خود شده خانه بردم. چاودن سهراب هغه ماشوم هم وواژه چې د سړک پر سر یې د موټرو سپرلیو ته سپینلی دودول چې د کورنۍ لپاره یو څه پیدا کړي. د سهراب پلار وایي چې د کار کولو توان نه لري او زوی و چې د کورنۍ لپاره یې څه ناڅه ډوډۍ راوړله. هدفشان سر چهار تا غریب بیچاره است، یا خود دستکاری نکنن، مخوا کس به کس قرض نمیتم روز روز. از این پوخنو یوایی مفروغه ای ساجق مفروغه ای پاکت مفروغ دیگه پای خودم ایو بس هر دمشه ای دستم دیگه کدوم کاری از دست ما پوره نیسته. د یک شنبه ورځې په چاودنه کې یوه میرمن له دوو ماشومانو سره هم ټپي شوې وه چې ماشومان یې سر ته ولاړ وو او له موره یې غوښتل چې پاڅي. دې تصویر په رسنیو کې د خلکو سخت غبرګونونه راوپارول. دوی اوس په روغتون کې بستر دي. کابل لا هم د وحشت په ښار د بدلېدو په حال کې دی. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي ترهګرو پلازمینه کې د ماینونو ځای پر ځای کولو نوی چل پیدا کړی. د امرالله صالح په وینا طالبانو له پاکستان ځانګړې برمې راوړي، په سړکونو کې د لس سانتي میټر په ژوروالي ماینونه ځای پر ځای کوي. د پلازمینې کابل اوسیدونکي وایي ترهګرې ډلې له روغدو کسانو او د سړک پر سر پلورونکو او کارګرو په استفادې د پیسو په بدل کې پر موټرو مقناطیسي ماینونه نښلوي. د کابل ښار په زړه کې د سړک غاړې ماینونه د هدفي وژنو دا کړنلاره چې ولایتونو کې دود وه، دا دی اوس په زیاتېدونکي ډول پلازمینې له ګڼې ګوڼې ډکو سیمو او سړکونو ته راورسېده. د دې ډول بریدونو مسؤلیت په ډېرو مواردو کې څوک په اړه نه اخلي، خو د ولسمشرۍ لومړی مرستیال دا د طالبانو نوی تکتیک بولي. هزاران تن از هموطنهای ملکی ما را به شهادت رساندن از طریق انفجار و طبیعي ماینها تا عملات گروهی تروریستی و تا حملات موتربم در ولسوالی ها. خلک وایي چې حیران دي دا کارونه څوک کوي. د دوی په وینا د موټرو او ترافیکو ګڼې ګوڼې پر مهال ویریږي چې موټر به یې د مقناطیسي ماین ښکار شي. دوی له روغدو او سوالګرو نیولې بیا د سړک پر سر له کارګرو او نورو ټولو ویره لري. مسئول او چیز و ترفندهای خیلی عالی
ماینای چسبکی را جاسوسی می‌کنند. اولتر در پایدل بسکیل را نصب می‌کنند. زمانی که به هدف می‌رسند، با یک پایدل زدن، همو محله یا همو هدف را منهدم و انفجار می‌سازند. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي ټولو پولیسو ته امر شوی چې سراچه او نور ټول ورته موټر په دقیق ډول وپلټي، خو د چارو څارونکي که څه هم مخ په ډېرېدونکو هدفي وژنو اندېښمن کړي، خو امنیتي بنسټونه یې په مخنیوي کې ناکام بولي. بعض پارچه های آهن و فولاد نیست د او استفاده میشه که زیاد چره تولید بکنه و سایه تخریبش زیادتر شوه. د ولسمشر لومړی مرستیال زیاتوي چې د برکی د تیرې ورځې د ماین په چاودنه کې چې څلور کسان یې ووژل، له همدې تاکتیکه استفاده شوې. دا د امریکا کې د کرونا وایرس له امله لاتار خلک چې تر اوسه مړه شوي دي 500 یا 500 لک ته یې شمېر رسېږي. د دې تر څنګ نور بهرني خبرونه هم تر لکه وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د کرونا وایرس سیوری لا هم په نړۍ غوړېدلی او تر ټولو ډېره قرباني یې له امریکا متحده ایالاتو اخیستې. 1500 کسان یې تر اوسه مړه کړي دي. په دې هکله د بهرنیو خبرونو پایل له همدې څنډې. په امریکا کې په کووید 19 ناروغۍ د مړو شوو کسانو شمیر نږدې 500 ته رسېدلی دی. دا په داسې حال کې ده چې په امریکا کې د کرونا وبا پر ضد د واکسین چاره چټک شوی او د مثبت پیښو شمیر هم په کمه کچه دوام کړی دی. د جانز هاپکنز پوهنتون د شمیرو له مخې تر پرون ناوخته په امریکا کې په کووید 19 د ټولو مړه شوو شمیر 498,880 ته رسېدلی. په نړیواله کچه په دې ناروغۍ د مړه شوو کسانو شمیر 2.5 میلیونو ته رسېدلی او باور دا دی چې واقعي شمیر ممکن له دې هم ډېر وي. داسې ښکاري چې امریکا د کرونا وبا له درېیمې څپې راوتلې او هلته له تېرو څو اونیو راهیسې مثبتې پیښې د ناروغانو بستري کېدل او مړینه د ژمي د لوړې کچې پیښو په پرتله د پام وړ کمه شوې. له دې کموالي او د واکسین له تطبیق کېدو سره روغتیایي چارواکي وایي تر اوسه د وبا پای ته لا اوږده لاره پاتې ده. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتریش په میانمار یا پخوانی برما کې د معترضانو په وړاندې خونړی تاوتریخوالی وغانده. له هغه وروسته چې نږدې 3 اونۍ مخکې د دې هېواد پاوز کودتا وکړه او د چارو واګې په لاس کې واخیستې، 3 ورځې مخکې د فبرورۍ په 19مه یوه ځوانه ښځه ووژل شوه چې هغه د دغو اعتراضونو لومړنۍ قرباني وه. د هغې وژنه د ډیموکراسۍ پلوي غورځنګ پر یوه سمبول بدله شوې او تېره شپه یې هم معترضانو په لویو ښارونو کې په یاد شمې بلې کړې. له هغه وروسته د فبرورۍ په 20مه د برما په دوهم لوی ښار بندالی کې 2 تنه معترضان ووژل شول چې د امریکا متحده ایالاتو او اروپایي ټولنې په وړاندې غبرګون وښود او د معترضانو خونړۍ ځپنه یې وغندله. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتریش پرون په یو بیان کې وویل چې د سوله ییزو معترضانو په وړاندې له ګرمو وسلو کار اخیستل د هغوی بیرول او ځورول د منلو نه دي. د روانو اعتراضونو په لړ کې دا دی د صرافانو اعتراض هم پای ته ورسېد. د دوی او د دولت ترمنځ پر څه هوکړه شوې؟ په دې اکله خبر تر لږ وروسته. د خبرونو دوام آریانا نیوز کې ګورئ. په هېواد کې د صرافانو د اعتصاب پای. صرافان وایي د کابو 2 اونیو کاري اعتصاب له امله د هېواد اقتصادي بهیر په جدي توګه زیانمن شوی. دوی ټینګار کوي د ګڼو دوکاندارانو راکړه ورکړه صرافیو پورې تړلې ده او د روان کاري اعتصاب په لړ کې دولت او خلکو ډېر زیان لیدلی. بل لور ته د اقتصادي چارو یو شمیر شنونکي په صرافیو کې د اصلاحاتو راوستل اړین ګام بولي. کابو 15 ورځې مخکې صرافانو د افغانستان بانک لخوا د صرافیو او پیسو د راکړې ورکړې مرکزونو د شرکت جوړونې د پریکړې په غبرګون کې کاري اعتصاب پیل کړ، خو اوس چې له ولسمشر غني سره د صرافانو د اتحادیې د غړو له لیدنې وروسته دا اعتصاب پای ته رسېدلی، صرافان وایي په دې موده کې د هېواد اقتصادي بهیر او سوداګریزو چارو سخت ګزار خوړلی. دری 15 ورځې که ما اعتصاب کردیم
هم مردم افغانستان، هم دولت ما و هم خود صرافا بزرگترین خساره را دیدن. به طور مثال ما در تمام افغانستان در حدود 200 هزار نفر پرسنل داریم. هخوا حکومت وای تراتون که یوی اونهی باید در صرافان و استنزه حل کری. پدې ناسته کې صرافانو خپل کاری اعتصاب ته خاتمه ورکړه. حکومت به د یوې اونۍ په اوږدو کې د دوی ستونزې حل کړي. د شنونکو په باور حکومت باید د پیسو د راکړې ورکړې او صرافیو د چارو په برخه کې جدي اصلاحات راولي. این سکتور باید اصلاحات لازم اتخاذ شو از طرف متولیان با توافق با صرافا به خاطر جلوگیری از فرار سرمایه. موده وړاندې د افغانستان بانک پریکړه وکړه چې د هیواد صرافۍ به د پیسو مینځلو او ترهګرۍ د تمویل د مخنیوي په موخه د شرکتونو په چوکاټ کې تنظیم کړي، خو صرافان وایي چې د صرافیو د شرکتي کېدو چاره نه مني ځکه چې لګښتونه یې ډیریږي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې. یا امریکای ډالر واو افغانۍ دیرش پوله، یو یورو درې نوي افغانۍ، د اماراتو یو درهم یوویشت افغانۍ. زر ایرانی تومان درې افغانۍ څلوېښت پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه دوه اتیا افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر او پنځه پنځوس افغانۍ. په خبری ساعت کې څو سپورتي خبرونه هم را شاملو، خو تر لږ ځنډ وروسته. ښه راغلاست. دا هم څو سپورتي خبرونه. کابل کې د تایکواندو پارا سیالۍ وشوې. په دې سیالیو کې چې د کابل د آزاد جام په نوم دریو وزنی کټګوریو کې ترسره شوې، لسو غوره ورزشکارانو برخه اخیستې او پایله کې علی سجاد همراز، زبیر حیدری او محمد مردان په درې واړو وزنی کټګوریو کې اتلان شول. سمنګان کې د کورش یو پړاو سیالۍ وشوې. په دې سیالیو کې له مرکز او ولسوالیو له سلو ډیرو ورزشکارانو برخه اخیستې وه او د یوې ورځې لپاره یې لوبې وکړې. په پایله کې و غوره سیرې د سمنګان منتخب لوبډلې ته جذب شوې. د سیالیو موخه د سولې ملاتړ او د غوره سیرو پیژندنه بلل شوې. جوزجان کې بیا د سنوکر سیالۍ پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې چې درې ورځې دوام درلود، شپاړسو سنوکر بازانو پکې برخه اخیستې او په پایله کې میرویس امینی اتل شو. د سیالیو موخه جوزجان کې د سنوکر پراختیا او د دغه ولایت د سنوکر د غوره ورزشکارانو راټولونه بلل شوې. د سویلی زون د فوټبال لوبڅارو ته د پکتیا په کوربتوب روزنیز ورکشاپ جوړ شو. په دې ورکشاپ کې د سویلی ولایتونو لوګر، غزنی، پکتیا، خوست او میدان وردګ ولایتونو دیرشو لوبڅارو برخه اخیستې. دا روزنیز ورکشاپ د افغانستان د فوټبال فیډریشن روزونکي حامد میوند په لارښوونه په عملي او نظري ډول دوام لري. د ورکشاپ موخه په راتلونکي ملي سیالیو کې د ولایتونو په کچه د لوبڅارو چمتووالی بلل شوی دی. او اوس د هوا د حالاتو اټکل. کولای شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د سیمې او نړۍ نور خبرونه هم زموږ په ویب سایټ آریانا نیوز ډاټ اف او دغه راز ټولنیزو رسنیو کې وګورئ.